د الله رسول فرمایي تی مریض ډیر مه مجبوره کوئ چې خامخا خوراک وکه، ډیر مه مجبوره کوئ چې خامخا څښاک وکه. ولې؟ د الله رسول فرمایي الله پاک دی په خپل مړی، الله پاک په خپل قدرت سره دی مړی. ډیر ورځې خوراک نه دی کړی بیا هم ژوندی دی. یو سړی جوړ روغ ډیر ورځې خوراک نه وکړي بل ورځ گزاریږي. نن دا سړی نا جوړ دی، نن لسمه د خوراک نه دی کړی بیا هم دی جوړ روغ دی، بیا هم د ناشتې دی، بیا هم د ګرځېدو دی، بیا هم د مجلس دی. د الله رسول فرمایي هغه الله په خپل قدرت مړی. د الله رسول فرمایي ګوره ډیر خلک ستا په میاشتې اوبه نه دي څښلي. د الله رسول فرمایي الله پاک په خپل قدرت باندې څه کوي؟ اوبه وي. اوس دا خبرې چې زه کوم دا که د چا له دماغه چپه سوه نو دا مانه دی کړی دا د الله رسول ویلی. زه خالی ترجمان یم، زه ترجمان یم. که چا اعتراض کوي پر ما ذاتی اعتراض کولی سي، ذاتی اعتراض وکه، خو زما پر هغه خبره چې زه وم د الله رسول پر ما پر هغه به اعتراض نه کوي. که پر هغه اعتراض کوي هغه نو داسې مثال لري لکه پر جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه و آله وسلم چې یو سړی اعتراض کوي او څوک حق نه لري چې راولاړ شي چشو کې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک پر خبره باندې چشو کې اعتراض چې دی هغه وکړي. دا خبره هم ختمه شوه.